Assalamu alaikum, welcome to the reaction TikTok part 42. That's what ABCD is already doing, na? What that's what you're doing. That's ABCD new already doing. Alaga, sama khula khwa dawa. B for. C for. D for. Dear badwa, ha. Dirwale dear badwa, sadai. E for. F for. Per upeta guzar ko auru me jungle pade pasi hotel tha. G for. Bol mara. Welcome, pana. Z bana. H for. Huh. I for. J for. K for. What are the charges? L for. M for. Ma pa kimbara vartiya jula kalda de kababchi pa dukan ke chowar galam. N for. Na na, adat ta khabar kum chida ma tu ida sing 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 le chida khabar ke. O for. O shakhelan pa kimdi. چما تا کلرنگ راش نو مات دغه شان زمانو مخلی 130 روپے کونی 75 روپے دی نیمه ورکواله ماته چاوین بل د آیفون موبایل خو خو I'm going to go to the doctor. I'm going to go to the doctor. I'm going to go to the doctor. I'm going to go علیکم سپی اللہ سنگ چل یار خی برابر سپی اللہ ودل خلاڑم کنا یار نه غتا ته میچ بیگا وی دو مل زوبا ولا تر نه زه نو وتی بو فی لاڑ خو مڼه ساجی بروټه ورکنو خلق روج کی غوخه پسی ګرځي مونږ غوخه کی روج پسی ګرځي دو دا سه ظالم غوخه پکې ورکړې و خو زمړه بسې بل و ان شاء الله راشي بل و بیا ان شاء الله تا بو زم سعیدا محسوس رانه پدې باندې ګل خپنه شی او کنا تا ماته دا میسج پکم سترګو باندې کو فورن زما واتس اپ بلاک کتا ته خمون پتا سی ټیم کې نه یادیګو پتا سی ټیم کې تا ته مونږ یاد شو چې کله ته وی چې تری شلم شوی دی او بوساړه کو او کله وی غنم کوړه روړو او کله وی لول روان یو رو دغه ټیم کې تا ته مونږ یادیګو فورن زما واتس اپ بلاک کما بلاک کې بیا بخا پی ګورې ډیر خیر دا دس نر جواب پکار دی وته چې کله حجی کیمپ اٹک کې کوستر ته خو چې همدا شکل کله زب کوار ته چتلم کنه پلین کوچ کې نو بس دا رو را بانگ پونگ کی ریڑ مادر پیاز بار کے سام مخلو کرو موٹر وے ماردان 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 شم دا کپڑو ناپتا بکینم اختر کے زمین تکابتا بکینم ملٹو کی ایک لمبر ملٹی دی دا کینو دی غر کدا خود قربانو بخیر من کینو ہلو مونږ کولای شو کیلو سره جو سر کې مناستو دا د غوخ وختر دی نه مونږ خپل غټ اختر کې مناستو هلو چې په خې کرم د چرګو په خې به مخرم اختر نه پس په خیر دی را شو او د غوخ مخې به مخرم هلو او د غره د سره پورې به مپرې خو مکنه د اختر پورې به مپرې خو مکنه هلو دغه چې کوم ویډیو دا ډیر مزه سره اپلوډ کوم بهرحال کدا کله ویډیو ګورئ نو ماشومان اخوا کې فیملی سره نه ګوره خو ویډیو امپورټنت ده کنه دا چې کوم دی یو پلار دی صفای ټول ته ماشومان ته ټول ته ویلي چې دا د کیسه کې بهر حل خپل واوري والدینو ته دا یا ان څه خپل بچی ته ساپو پختو کې وای ته چوک نه کو نه ټای غوړی زیا ته وړو کې ته نه مړکاوم نه دوایوم نه د څه کوم بیا موته یا زیا ته چوک نه کو نه ټای غوړی پختو کې ټول ته یا ما ټولی واوري ته چوک دنا کو نټای غوړی چوک پیسې دیر کوي او ته یی ته ما چی روکا یو څ روکا دا ټول اولې دین د خپل بچو ته وای ته بیا مطلب رې ته موته یای وي د خپل بچو ته وای ته موته یا سړای خیا ته چوک دنا ما چی غوړی او سکول کې او چې تلیاری کې او چې ته پټی کې او چې ته مول سی ور سی وی او چې ته شاوتالو سی لوړ وی ډېر فیل شوی دی زپ پرې شو دا دی زپ پرې شو
یار دا فیلنگ چرته نه دی راغلی مطلب کنه مون کله فیل شی یو نه دی وجن نشی فیل کدا سوک فیل شی دا لگو سنگ خون گئی کنه کوي خانوم جړم به وینم د امیر سہیل امیر سہیل امیر سہیلا د شکار ده کنه چې دا 14 اگست 74 په کوم میاش کرا دی دا هو په 2014 کې شاباش بیٹا باوی دا بلالی یا هلالی سوپ تا خوب زدی دا پلی دیالا بکور گی کمرا پا کرایا ورکلی تا مسلمان ہے که نا ولی زکا پیری اما مونز درزی تا لگ درود شریف ہویا ابی بجا آئے گا نا بیڑو خبر اکو کنا چاڑا شوی لنڈی صورتو نو خوب درجی آره تو ویلو عزیز بابا خود دی وقتی بکر مری خراب ده زخم ده زخم ده زخم دلتی چی کم مریضان رازی نو چی سینه خراب ای یای مری خراب ای نو آقو تا منگا آوائی چی تاسو پی کورای مالی تالا دا خلق رازی که نا دیتا دا دیر نا دیتا دا باجون نا دیتا دا هر زینا امرجنسی رازی استا پلار تاویزونو کار کو زما پلار بڑوا و خزی بای چلوالی دا دی سو علم دیکھڑے دی ما ایر زما زو خپل صفت خونه کوم چې ازش پاره سم پاسه ما یا ما د لندن نه ډیگری راوړل او کوم مریضان ډیر راځي سکیسی د خلکو سو ګورا ګاډې وای سو ته کوټې نه راتاو شي سو اٹ اٹیک چاتو شي دا کوم خلک چې راځي د دې کار کیږي تاله چې راځي خر مون کنه چې دې موګي ته لوخې یو څه کوي کنه او واده دې کړي ما خو یو کړه کتره لبل واده راکه دغه زه به بولو کوم یردا خان بابا ډیر زیات آرامي دي مطلب دا میم چې چا جوړ کړ دا ما کالک دي الک خبر الک کنا الله دې خیر بیا امید لرم تاسو به دا پاډ خوښی وي تاسو ته به سبا نه بل سبا ویډیو اپلوډ کیږي په خوا چې کوم دې زما یو بل یوټیوب چینل او زما گیمنګ نوم بل سو او زمونږ په 2021 کې کم نوم باندې گیم کولو یا سٹریم کولو ډیر خسته میموري مطلب ډیر یادگار ویډیو دا هغه سبا نه بل سبا اپلوډ کیږي خامخا یو ګوره او دا ویډیو چې سبا تاسو راغلی لایک کړئ سره لایک کړئ او سبسکرایب کړئ بلې ویډیو سره بای بای